اسمی داري چه پا سور نمل کی ده میگی واقعا و کیسا بیان شوا او ده ده میگی ده واقعا و کیسا چه کم ده نو ده پا توحید بانی یو دلیل نکلیو نو پا دی صورت کی ده موسیٰ علیه صلاة و السلام کیسا و واقعا ذکر کی گی او غرض داره چه پا سوره نمل که کمه ده توحید مسئله بیان شیوا نو ده ده مسئله ده خورولو ده پاره و ده مخ که بودلو ده پاره اللہ وی منگا موسیٰ علیه صلاة و السلام را لگلو او دیو ظالم بادشاہ روان دی ده مسئله بیان کریوا رب تی معنوی دی دی صورت رب دی معنوی پا دغه بنیاد بانی دی چه پا ما قبل صورت که اللہ تعالی دی اثبات د توحید د پار دلائل عقلی او نقلی او وحی بیان کلو نو دی صورت که اس تشجیع او ترغیب ورکولشی بیان د مسئلی د توحید دا او نبی علیہ الصلات والسلام تا تسلی ورکولی کی گی پا ذکر دا واقعی دا موسیٰ علیہ السلام سرا چه او گورا موسیٰ علیہ الصلات والسلام دا دمر سخت و تکلیپون و باوجود پا دی مسئلہ بانی ثابت قدم او کلک کلارو پا دی که کمی کوتای نده کرے او دا مسئلہ بیان کرے دا بل رب تدا دی چه دوران دی صورت پا آخر کی بیان چو وان اتلو القرآن مسئلہ دا عظمت دا قرآن مدل تا پا ابتدا کی رازی نتلو علیکا من نبات تواسین تلک آیات الكتاب المبین بل ربط علوان دی بیانو شو دا مهتدین او دا مدولین دوارو دا مهتدین و بیانو مو شو چکم خلق پا ہدایت باندیو او دا مدولین و بیانو مو شو چکم خلق گمراہو نو پا دی صورت کیم اللہ جل جلالوہو دیو مضل او دیو محتد بیان کی موسیٰ علیہ الصلات والسلام پا ہدایت باندیو کامیاب پیر غون چکم دین پا گمراہی باندیو اغنا کام شو دا سگان ربطون علماء ذکر کری دی خلاصہ دی صورت پا اول کی ترغیب الی القرآن ورپسی واقعات موسیٰ علیہ الصلات والسلام دپاره د تحمل د شدایدو بیا شکایات تخویفات بشارات او پینزه دلایل عقلی په توحید بانی په دې کې څه استقراری او یو دلیل نقلی د علماو د اهلی کتابونه دا به انشاءالله ذکر کوي لیکن بلا خلاصه چه کمدن اغدا سیده اجمالن چه دا صورت چه کمدن مشتمل لی پدریو حصو بانی اولنی ایسد دی صورت چه کمدا دو دیز این ایک آیت نوال در آیت نمبر 43 پوری دا او پدی کی ترغیبی للقرآن دی او اجمالی واقع ده موسیٰ علیہ السلام ده پا ذکر ده پینزو نعمتونو ده بنی اسرائیلو بانی او بیا تفصیلی واقع ده موسیٰ علیہ السلام و السلام ذکر کی گی انشاءاللہ چی دوی میسی تا ورسو 44 نمبر آیت تا نبیا وطا نور اوام خان ده ایک نمبر آیت نوالا در 43 نمبر آیت پوری دادری خبری ترغیبی للقرآن اجمالن واقع پا پینزو نعمتونو ده بنی اسرائیلو او یو تفصیلی واقع ده موسیٰ علیہ الصلات والسلام دا بذکر گئی بسم اللہ الرحمن الرحیم طاسیمیم اللہ تعالیٰ پوئی گی پمانا دی حروپ باندی طامانا طیبات الاخبار سین مانا
سريعة الآثار او مين معنى مضية الانذار معنى بداسي شي پاک و خبرون والا زر اثر کون کے خکار یرور کون کے تلک آیات الكتاب آیاتون دا قرآن کریم دی سنگا طیبات طیبات الاخبار پاک و خبرون والا کل واقعی و خبرون بیانون کے سین معنی سریعت الاثار زر اثر کون کے پذلبانی او مین معنی مضیت الانذار زر یر ورکون کے دا روخان اخکار یر ورکون کے آغا یاتون دا قرآن دی تلک آیات الکتابی دا یاتون دا قرآن دی مبین چه بیان اون کے ری حق لرام نو دا مبین چه کم دے نو دا متعدیم را گلے دے او دے لازیمیم را گلے دے دوالا معنی دے دی کی گی دوالا معنی چه کم دے نو دے دی کی گی جگل لازمی شن مانا سرے بیا بدا سوائے چه دا آیاتون دا کتاب دی چه نازل دے دا اللہ تعالی دا طرفنا او ظاہر دے او کمانا متعدی شن بیا بسوائے دا آیاتون دا سی کتاب دی چه وضاحت او بیان کون کے دے نتلو علیکا منگلو علیو پتابان دے پیغمبر علیہ الصلاة والسلام نتلو منگلو علو علیکا پتابانی اے پیغمبر علیہ الصلات والسلام من نبئی موسیٰ دا عظیم الشان خبر دا موسیٰ علیہ الصلات والسلام نام نو پدی کی نبی علیہ الصلات والسلام تا تسلی ورکول لی دا موسیٰ علیہ الصلات والسلام اجمالی واقع بیانی گی چتا سو گو رہی کنا دا توحید پا خاطر بانی موسیٰ علیہ الصلات والسلام تا د پیروان او داغه د قوم د طرف نه څومره تکلیفونه رالل خو ورا پای کې رستو شوی نه دی موږ لولو په دا باندې اے پیغمبر علیه السلام من نبئی موسی دا من د تبعیض دپاره دی بعضې عظیم الشان خبر د موسی علیه السلام نتلو علیکا شیئا من نبئی موسی دا سی عبارت تے جمل دا سی لکلی دی منگا بیانو پتا بانی سیسا دا خبر دا موسیٰ علیہ السلام والسلامنا بالحق کی پا حق باندی بالحق کی بالتفصیل الحق کی پا صحیح تفصیل سرا دا بالحق کی جاری مجرور دے متعلق دے اے متلبسین بالحق حال کوننا متلبسین بالحق پا حالت کون زمن کی چھ مونگ متلبسیو پا حق سرا لقوم اند فاردا قوم یؤمنونا چھ دی ایمان ناری چھ دی سو کی ایمان ناری خبر شروع کی گی اس ان فرعون یکینا فرعون چھ دی علا فی الارض تکبر کلو پزمک باندی علا تکبر وکو ځان اوچتو کانو په دې ځمکه کې وجعلا اوګرځو د اهلها اهل د دې شیان ډلې ډلې فرعون لګېدو په ځمکه باندې څوکړل تکبر وکو ځان اوچتو کانو یو ځان لوی وکړو وجعل اهلها او اوګرځو د اهل د دې شیان ډلې ډلې دا دویم جرمو سنگا خلق پا جماعتونو کی تقسیم کرل سخ سخ خدمتونو بیتی اغسطل پچای تعمیرات کول پچای زمیداری کولی پچای کویان کنستل پچا بانی بیچے کم دنو دوست پا نکارو نکول پچا بانی ٹکسو نلگولیو بس دا پا دی طریقی سردخ پل حکومت چلو او دویم مقصد دی داری چھے پا مصر کی طبقاتی نظام جوڑ کرو یو طبقه عالی ګرځولې و چې قبطیانو او دویمه طبقه چې کوم دین هغه ذلیل کړو چې هغه بنی اسرائیلو نن سبا هم اکثر ممالکو کې چې کوم دین دغه نظام چلیږي دې ته وایي سامراجی اصول او
عبید الله سیندی رحمت الله علیه یو رساله لیکلی ده او هغه په دې کې یو مضمون لیکلی دی، عنوان یې څه دی؟ ډیوایډ اینډ رول. انګلیش کې ورته وایي ډیوایډ اینډ رول، خلق تقسیم کا ذهنی طور، منتشرې کا او بیا پی حکومت کوا. نن هم د سامراج دغه اصول دي چې په خلکو باندې حکومت کوي، نو دغه طریقه او نظام ورته جوړوي. ډیوایډ اینډ رول، خلق ذهنی طور تقسیم کی او بیا په هغوی باندې حکومت کوي. نو ده به دا طریقه کار کول. وجعل اغرزول اعلى اهل ددي شيان دلي دلي يستضعفو چه کمزور کړي وا طائفتن یو ډله، مراد دي بني اسرائيلي، منهم ددينا او یو ډله خو بيقي داسې کمزور کړي وا چه بالکل به د سفک قتل ډیر زیات به چې کم دین هغه د خلکو د نظر نه غرزولیو. يذبحوا الاعلى والبي ابناءهم زامن ددي ويستحي او جندي به بري خودي نساءهم لونه ددي. ددي تفصيل من کړه دي بار بار. يستضعفوا يذبحوا ابناءهم، مدا جمله يا بدل واقع شوي ما قبلنا او يا حال دي زمير دو يستضعفونا. نو بیا بدا سي وای وجعل او غرزول واهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم، يعني الالول بزامن اكم زوري كولي سو ندايتي بدل شو يذبح أبناءهم ويستحي نساءهم. او كتوائي چه دا حال واكي دي، نبيا بدا جملة حال شي دي يستضعفونا گرزول و اهل دا دي شيعان دلي دلي يستضعف كم زوري كريو پا داسي حال كي چه كم زوري سوا چه الالول بزامن ددي و جوانده بپر خودي لون ددي. انه یقیناً دا فرعون اچو کانو دے من المفسدین، دا فساد کوونکو نام، ډیر لوی ناکار سړی و، فسادی انسانو، ظلمونه به کول قسما قسم طریقو سره، یو ډیر لوی جابر ظالم او گند بادشاہ و، خلق تینا ډیر تنگ و، ډیر لوی ظالم و. اغا یو ځای کې یو تبلیغ والا ملګری بیان کو، تبلیغی ملګری انو په بس تبلیغیانو اکثر بیان چې کوم دین د موسی علی السلام واقعیا په ګډی راوي ازمنګه استاد مونږ د بیل موسیغه ویله نغه به طالبانو کچری دی پیرغون ته د دې خبرې پته و چې په دې سوار لسمې پینځل لسمې صدای کې به د مولانا الیاس سیو یو جماعت روزی تبلیغیان او ما به دومره شرمای ما پسې هر بیان به په ما باندې شروع کای مو خدمای مو نو یو به پاغه وخت ایمان نه وړو دا به ټوکی کولی استاد جی انا تبلیغی ملګری بیان کو نو ډیر جوش کې ویرونو دا پیرغون داسې او دور ظالمو او دا چل بیم کو او داسې بیم کو بس اخر کې چې ډیر تیش کې راغی او ویرونو د پیرغون چې کم نن یو دول اشتلاکای مو بیان کی وی د دو یو دول اشتلاکای مو بیان وشنو امیر صاحب وته وی چې ملګری ډیر خو له بیان دی وکړه ماشاءالله او ډیر خو خدایو خبر مې لګځین ترانه لچ تا وی چر د پیرغون یو دول اشتلاکای مو کنه انا دا لکه ده سنگوا ده دی سو تا چانه وری دلی و کسو کتاب میتاب گیری کتلی که سنگا وی امیر سیب نی هون وی نمی ده چانه وری دلی ده نمی کتاب که کتلی دی خو سوچ می کهو چرا خدای دشمن ده پس طریقه مانی شرمول غواری پوهی گئی ما چرا خدای دشمن ده پس طریقه مانی شرمول غواری نما بزک لکه او تغلا نو پیروان چون انهو کان من المفسدین اللہ تعالی وی دیر پساد کون کنو یو دیر لوی ظالمو زیادی بے کول ظلمونه بے کول او دا زب خی چه کول اندائی ولی کول اناو تاست یاد دی چه خوبی ولی دو چه دا بیت المقدس تغالی نا یو اور رو چت شو او دا مصر نا چاپی رتاو شو دا بیت المقدس تغالی نا یو اور رو چت شو او دا مصر نا چاپی را شو او نا گهانه چه کم دینو قبطیانی طول تحویل گرالل او بنی اسرائیل تینا بچ کی گی نو چه دا خوب بیان کنو خپلو کسانو دا داووی کاهنانو وی سیب گوره یو ماشوم با پیدا کی گیم پا دی بنی اسرائیلو که اوستاد حکومت دا پارا با دا زحاب ذریعه گرزی طالب حکومت خط بایی نو بس دیر اغینا بعد چه کم نینو دیر زیاد با پی کرمندو نو دا اغی پا آل که دا کارو که چه وارا بی علالول نو دو او یازر وارا دا علال کرو خواه بحت تر ازار وارا دا علال کرو ظالم او خزی بوله جوانده پر خودی نو دی استحی که خپل معنا منگو گو
چې ژوندۍ به پرې خودي د حیات نیوالو نو بیا د دې انسان مراد جنکی دي. او دویمه معنی به استاذ محترم رحمه الله کوله ویستحیي نساءهم، او بې حیا کولې به ښځې د دی، بې حیا کولې به ښځې د دی. د دې یو ټیبو نه به په کوڅو کې ګرځېدل په دې کورونو، لکه دې وخت کې دا پولیو والا څنګه ګرځي نه په کورونو باندې د زنانه دکه شان دی، د دې یو ټیمو خوا به د نارینه وو نه به په دې کورونو باندې باقاعده ګرځېده. نو د زنانو به حال معلومو چې کومه زنانه حامله ده، نو د هغې به ځان سره رجسټر کې پوره تاریخ ورسه لیکو. اوس د زنانه د حمل معلومول دا کېږي په یو خاص دغه طریقې کار باندې، نو هغه به حیا کول د انسان دي. نو هغې ته اشاره ده ویستحیي نساءهم انه کان من المفسدین. ونرید ان نمنا، په دې آیاتونو کې پنځه دینی او دنیوي نعمتونه الله تعالی بیانوي په بني اسرائیلو، چې موږ اراده وکړه چې موږ دې بني اسرائیلو باندې انعام وکړو، نو څنګه طریقې سره مې په انعام وکړو نو د هغې بیان دی ښه. ونرید، موږ اراده وکړه، ان نمنا، ونرید وغوښتل موږ دا خبره، ان منا چې موږ احسان وکړو، علی الذین، په هغه کسانو باندې، استضعفوا چې زوی پکړی شو دی، فی الارض په ځمکه کې، ونجعلهم من اوګرځو دی لرا ائمتن پیشواگان، ونجعلهم من اوګرځو دی لرا الوارثین وارثان د حکومت د فرعون. الله وی پنځه دیدی او دنیاوی نعمتونه مې څنګه وکړل په بنی اسرائیل باندې. نو په دې آیت کې د دریو انعاماتو ذکر دی. اول کم یو دی چې دوی ته مې د فرعون د غلامۍ نه نجات ورکو، د فرعون د غلامۍ نه مې ولا نجات ورکو. ان نمنا علی الذین استضعفوا فی الارض، دویم دا چې دوی مې دینی او دنیوي طور پیشواګان د خلکو وګرځول، دریم دا چې د مصر بادشاهي حکمراني مې ولا ورکړه. ونمکن لهم، او طاقت ورک موږ دی ته، فی الارض په ځمکه کې، ونریا چې وښایو موږ دی ته، فرعون، فرعون و هامان، او هامان، ونریا موږ طاقت ورک، داسې معنی وکوي، ونمکن، او موږ طاقت ورک دی ته د مصر نه علاوه مې ولا په نورو ځمکه باندې بادشاهي ورکړه. سوره مائده کې د دې بیان شوی وخا. او دی نوریه کې اوس دا پنځم نمبر انعام ذکر کیږي چې د دوی دا دشمنان د دوی مخې ته هلاکېدل، نو څنګه ونوریا، او چې اوښیو موږ فرعون، فرعون ته، وهامان، او هامان ته، وجنودهما، او لښکر د هغوی ته، منهم د دې بني اسرائیلو نه، ما هغه څه کانو چې دوی یخزرونه، یریدونکي د هغې نه، دغې نه یریدل. نامې ته اوس خو بیان وکړو چې دوی سره به د دې غم و چې هسې نه وړوکې پیدا شي او زموږ د بادشاهۍ او د حکومت د ختمېدو ذریعه وګرځي. نو الله وی فرعون او هامان او د ده لښکر سره چې د کومې خبرې یره وه، نو مکه شی مو ته مخامخ کومې خووته. نو دا انعامات الله تعالی په دوی باندې وکړل، دا مې پرې وکړل. واوحینا الی ام موسی، د دې ځای نه اوس دا اوس تفصیلا واقع ذکر کیږي د موسی علیه الصلات والسلام. خدا واقع چې کوم دن مشتمل ده په پنځو مقاماتو باندې، دا ځان سرولی کوي. د دې د نو صلی الله تعالی واقع ذکر کوي د موسی علیه الصلات والسلام تفصیلا، او دغه د مور، دغه د پیدایش. خدا واقع چې کوم دن مشتمل ده په پنځو مقاماتو باندې. اول مقام چې کوم دی انو د دې ځای نواله در آیت نمبر 14 پورې دی ښه، 14 پورې. او په دې مقام کې چې کوم دی، نو موسی علیه الصلات والسلام په مور چې کوم تکلیفونه، کومې خوشحالۍ بیا راغلی وي، کوم اوامر وده شي وو، کوم نواهي وده شي وو، نو موسی علیه السلام د پیدایش په زمانه کې، یعنی چې کومې خبرې مخې ته راغلی وي، هغه ټولې خبرې ورته اوس الله تعالی دلته کې دي بیانوي. واوحینا، من وحی وکړه الی ام موسی، مور د موسی علیه السلام ته. نو دلته کې وتول عبارت راوباسي طالبانو، وزعت موسی
وزيغا ومور دو موسى عليه السلام موسى لا وزعت موسى امه في زمن الذبح وزيغا وموسى عليه السلام لرمور دو په زمانه د علالولو کې زګي بیا یو کال داسې بو چې یو کال بد علاله کول او بل کال به نه کوله نو په هغه کال باندې الله تعالی موسی علیه السلام پیدا کړ چې په کوم کال باندې بده سبخه کوله وخاف علیه او یریده په ده باندې نو اوحینا مونږ ته وحی وکړه دلته کې ذکر د وحی دی مراد دی نصر طالبانو الهام الهام مې وکړو القاء الشی فی القلب په زړه کې د خیر یو خبر راشي دې ته څه وایو دې ته الهام وایي ښه او څوک وایي نه جبریل ورته مخامخ راغی دا خبره یې ورته وکړه دا لازمي نه چې جبریل چا سره خبرې وکړي نو ګناه به وهي لکه بخاري شریف کې یو حدیث راځي یو ملائکه راغله او یو چې کوم دی نو برګي مرض والو یو ړوند و یو چې کوم دی نو دا سي نوم دی دا ګنجی و هغې سره یې خبرې وکړې دا وهي خو نه وه دا څه لازمي نه ده بس ملائکه راغله او دوی ته یې خبرې وکړې خبرې ورته وکړه څه ورته ووي ان ارزعیه دا چې ته پای ورکوه ده ته دا اډ تبصیریه دی ورته یې وي ته دله پای ورکوه ښه واوحینا الی ام موسی ان ارزعیه ټوله پای ورکوه پوه شوې چې څو پورې تا ته الله تعالی حکم مل نه دی کړی بس دله پای ورکوه الله به دې ساتي فإذا خفتي چکلتو ويريغي عليه بدباني نفألقيه اغرز ودلرا في اليم بدريابكي ولا تخافي دميريغا ولا تخزني مغم جنيغا ولا تخافي ولا تخزني اس بدل تاغا خبركو چه خوف وي پزان ماني يريتا او خزن وي پبلچا ماني يريتا ولا تخافي على نفسكي پزان ماني ما يريغا الله بر امداد كي ولا تخزني او مې یریګه په دې بچی باندې ولا تخزني على موسى مونږ به بیا چې کوم دینو یریګه مته به تاسو مونږ واپس کو ان رادوه یقینا مونږ به واپس کو دی موسى لرا الیک تا دا وجاعلوه وبگر زود لرا من المرسلین د پیغمبرانو نام ها دې به پیغمبر کو یریګه په ما دا دوه بشارتونه شو ها یریګه ما دې به مونږ تاسو بیا واپس کو او دله به مونږ د نبوت کار اخلو پیغمبری بوله ورکو روح المانی وی ویدا پایاتونو کی عجیبه آیات ته د فصاحت او د بلاغت په کمال باندې ولار دی اولی چې په دې کې دو امر دو نهی او دو بشارتونه ذکر شو دو امرونه په کې ذکر دي امر کم کم دی یو امر ته وګوره ان ارزعیه پای ورکو دلا فالقیه بے پا دریاب کی واچا دو امر شو ولا تخافی ولا تخزنی دا دو نواهی شو او ان رادوه الیکی دے بمتا تا واپس کو یو بشارت وجاعلوه من المرسلین او بیا بیدل پیغمبر کون دا بل بشارت دو بشارت دو نهی او دو امر دا بکی اللہ تعالی بیان کلو خوا دے بکی بیان کلو او دی آیت کی دا فصاحت او دا بلاغت کمال پروت دے خوا امام قرطبی دی جائے کی دیگری دی چھے اسمعی دا یو صالح تیر شوی دی دیو زنانا واری دی چھو دیر پسیخ کلامی بی یو شیر دا سیزان سر بی وی استغفر اللہ لزنبی کلی قبل تو انسانا بغیری حلی مثل الغزال ناعما فی دلیه فانتصف الليل ولم اصلي ترجمه نه کومه د دې شعر ترجمه زکه نه کوم چې دا سم مناسب نه ده یو خزه و نغی ځان سره شعر وي طالبان په پوه شو نور زه تاسو ته ترجمه نه کوم لکه مناسب نه دي انو اسمعی دې نه دا واورېدو اسمعی دا واورېدو نو دې فصاحت د تعجب کو نو یو ته وی قاتلک الله ما بصحوکی ها حلاکه چې دا ته څه فصیح کلام وای نو دې ښځې ورته وي زما دا کلام به څه فصیحي تا د الله تعالی کلام کې دا نه دی اورېدلی واوحینا الی ام موسی ان ارضعی فاذا خفت علیه فالقیه فی الیم داسې واوحینا الی ام موسی ان ارضعی
فإذا خبت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تخزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. ها دا كلام نه اوريد لي يو دا خو جيبه فصيح دي نو دا فصاحت او دا بلاغت ان نقطه په دې ایت کې برتی دي. ها ان چې دې دریاب ته گزار کی نو څه چل بو سر منګو کوه د دې د موسی عليه السلام د مور نوم چې کوم دین یوحنا بیبی وخه یوحنا بیبی وی دا دا کارو کبیا بو سر ګورو نو فلتقته بصرا پور د بکی دلرام فلتقته پور د بکی دلرا آل موسى آل موسى عليه السلام دلتا كي ادماج جا عبارت دي تقدير رو باسا ففعلت ندیعو كواغا شديد عمر کرشو بهی پاغی سرا من ارزاعیه دفعی ورقولونا والقاهو ویغرزو دلر في اليمی پا دریاب کی لما خافت غلیه جکل دی یرا مخصوص کلا پا دبانی. ها یعنی موسى عليه السلام مورد اللہ دا حکم مطابق دل پای ورقول خوچ یرا پیرالن دریاب کی واچو پوش ویو اسو دا یاره دی کله مخصوص کلا وی کاهنانو یو ځلی دته وی چې زمون علم پر استورو کې چمنګو کتن غره سړی پیدا شوه دی پیدا شوه دی. ها نو دې تعالیش پسې ولګیدو پویږي کنه انو اتو یا سلور یا درې میاشتې وروسته دی بیا دریانیل کې غرزول دی دریانیل د تاغ په دې کور کې تیر شو نو دې په تابوت کې بند جبرئیل وته چل خولو تار کولې په لګولې وای کې بند کو چه بندی که ناسی دو لال پیرغون کرا نو دا غزایی که دهی چه کم دین پا دا غرز بانی سو پروگرام اون تا که و خلق را جمو دربار لگی دلو نو غجی نگو دیر و چند که خادمانو نو اسی بی بی لیرالو اسی دا خزاوا چه غیت پیش که اغرالو ناغی پیرغون تووی او واقعی و توکلا نو زکر ازی فل تکتهو التقاط وی مندل دشه تاسو که لیدلی دی اجتماعگانو که ریوان کی اجتماعی یا زمان دا خدمی نبود دا اجتماعی پر اجتماعگانو کی زیب زیبانی دا دغا لگولی گنا یال تا حج کم لگولی حج کی عمره کی زیب زیبانی دا سیو کمپ لگی دنی پاقی بانی سوی لکتا لکتا یعنی کتا سر سرکشوی نادل دا کی گو رئی لکتا وی لقید لکشوی سیستا وی نفل تا کتا ہو پور تا بکی دل را سوک بول پور تا کی آل فرعون آل فرعون ليكون د پار د دې چې شي له هم د دې د پار عدو و دشمن و خزن او خفغان. ها ليكون لهم نو غره کول دار چې د عالم دلته پر یکون کې را عاقبت د پار دی یعنی انجام کار بدای چې دا معشوم به د دې د پار دښمن او سبب د غم ګرځي. ښه پوه شوې کنه د عالم د پار د سره د عاقبت د عاقبت لکه څنګه لام د عاقبت دی یو شعر کې راځي له ملك ينادي كل يوم له ملك ينادي كل يوم لدول الموت وبدول الحراب. اصل كده سيري الا يا ساكن القصر المعلى الا يا ساكن القصر المعلى ستدفن عن قريب في التراب. ايه اسيدن كيا الا یا ساکن الکسر المعلا اے اسیدون کے دغاٹ مانائیں سدد فنو عن قریب فی الترابی زرد چطبہ دپن کول شپسکی پا خورو کی لہو ملک ینادی کل یوم آواز کی دتا ہر رضی و ملائکا لدول الموت و بنول الخرابی انجام دی دا مرگ دے او داتی سی جوڑین دا خرابول دا پار دی خان نو لام دا عاقبت دلتا گرا گئی نو دی روچت کو چی روچت کنو اللہ تعالی وی انہو و ان فرعون و حامان و جنودهما کانو خاطئین. ولی ان فرعون فرعون و حامان و دغا وزیر چی و حامان و جنودهما و جنود لخکر دی دوارو کانو او دی خاتوی اینا پی قتل اولاد بنی اسرائیل پا خطا کی پراتو پا باب دا قتل کولو دا چان دا اولاد دا بنی اسرائیلو کی وکم بختانو دی ولی قتل ہوئی دی ولی قتل ہوئی اگر چی کم دینا اللہ پیدا کرے دے بچ کرے دے پوئی شوئیو یا کانو خاتوی اینا تکوینن پی التفات موسیٰ خطا کی خودک زہرالل
چره چاره پاره هغه مرګونه کول هغه دی وته بیا محبت پیدا شو هغه سره مینه پیدا شوه. او څوک وایي خاطفین دا د عقیدې په اعتبار سره ظالمان وو، عقیدې برباد وه، عمل خراب و، عقیدې خرابه وه، خطا وو په دې کې. نو بس رایه استېدو نو فرعون بی بی وه د هغې نوم دی آسیه بنت مزاحم، پوهې شوی. نو چې کله دا صندوق دی تابوت ونیسه او فرعون لی راړو هغې ورته پیش کړو. نو دې فرعون ورته ووی وجې نه وی ګوره دا لږ نه یرېږم دې لرکو خان. نو ده چې کله د قتل اراده وکړه نو دې ورته ووی وی نه نه دې به قتلې نه، زما مشوره دا ده چې دې قتلو ما او دې به موږ له پایده راکړي خان، پایده به راله راکړي. او نتخذه ولدا، یا وی دا فرعون چونو شانډو، څوک وایي یو لوری وه څوک وایي دام نه وه شانډو، نو یې ځان له بې اولاد کړو متبنا بې کړو که نه ولې ته قتلې مې قتلو خان. نو بس هغه فرعون دې ښځې سره محبت و د هغې د وجې نه د دې دا مشوره قبول کړه ویې منله. واورېدو په دې ورې کولی توام نو وقالت امراته اوې ښځې فرعون د فرعون قرة عيني، اي هو قرة عيني، دي با ايه خوال دسترگو لی زما دپارا ولکا استاد دپارا قتلو ینا دي با زما استاد دسترگو یا خوال گرزی خوا منگل با پیدارا کئی خبر پوشوی. نو نسائی شریف کی روایت راغل دی وی پیروان چی کل دا سید شفارس کبول کو نو چی دیو تا دا خبرو کل زما استاد دسترگو یا خوال با اندو تا سووی لکی لالی ستا د پاره به وي او زما د پاره نه دی، پوه شوی. وی په کار دا و چې دې کم عقل داسې ویلی وی چې لی کما هو لکی او چې څنګه ستا د سترګو یخوالی داسې به زما وي. نو الله تعالی به ده ته د ایمان توفیق ورکړ او د سترګو یخوالی به ولږ ګرځولی و. خو دې سټکوري خبره غلطه وکړه خان، دې وجې نه ښه خبره کول په کار دي. غلطه خبره چې نو ګوره دا نه په کاره، پښتو کې خلک وایي ملائکی پی امینہ کئی وی ندی ویل پکار. نبی علیہ الصلوۃ والسلام چھ بچالے لڑو بخاری شریف کی دا باب بار بار رازی حدیث کی چھ تپوس پہ لکونو تندی بانی واللہ سم کی خود او دی ماشاءاللہ اس کو خی رنگ دے خدے خشوے وی یو مشر لڑو یو شیخو نو تے وی چھ روز کو خشوے ہاں او اللہ دل سیت در کڑے دے او تے نہ خچتے ما وی مرگ میں بسر بانی گرزی قبر میں زیارت پتہ مانے دے تو میں خٹکی کے توے چھ خی من نبی علیہ السلام وتی چې داسې نو داسې شنو بس وي لږ ساعت بعد بیا مړم شو. نو مقصد دا دی چې څوک داته د خیر خبرو کې دله پکار چې قبول کړي پای کې بیا دغه نه کول پکار. ہاں کله کله زموږ معاشره کې هم چاته څوک وایي هلکه ماشاءالله رو رو دې رس ښه ده الله در باندې رز راوستن پکار دی وایي الحمدلله دې څه وایي نه وې چې ته مونږ او چې ته ښه کېدلو مرګ به راشي خو مونږ رز به بدله نه شي دا د الله نه پر یاد کولی کا مکله داسې کې نو دا سړی ګوره ښه کېږي نه. نو دی وجې نه که چرې دې ویلې وی چې آو چې ستا د پاره اسي څنګه دی ګرځي داسې به معلم وي نو یې ګرځېدلی به وله خان. لا تقتلوه تاسو مو وجنئ د لره عسا قریب ده ان ینفعنا چې نه به براکي موږ ته او نتخذه بل نتخذه او په معنا د بل سره دی بلکې موږ به ونیسو د لره ولدا والد موږ له به نفع راکي موږ له به نفع راکي. انو زکا دا ایسی بی بی دن تبا و دیده نورو بچو پشانتی نو یا بیزان متبناو نیسو کنا و هم لا یشعرون او حال داری چی دینا پویدلو پویدی کنا او دینا پویدل و هم لا یشعرون حال دار چی دینا پویدل قاضی سے بوی و هم لا یشعرون انهو هو دی پا دی نو پوچ اغا خم دا دی ایسی بدا سی بارت رو باسو و هم لا اشعرون انهو هو دی نو خبر چه غم دا دی چه دا پار چه منگ دا دور تحریک چلو چه دا پار مو دواو یازر ما شمان قتل کلل من دی می بور کلی اغا دا دی دا پتر نو و هم لا اشعرون دی نو خبر پانجام مانی چه رست بس کی گی خوا. نو بس آخو موسیٰ علیہ السلام مردل تنا قرار و خسما نا قرار و خپا چکلی دی پا سندک کی واچا و دریاب کی غزار کا و روان شو اخو مرد نو بس طول شپا پا خبگان کی تیر شوا طول شپا
په جړا په خفګان او دغه فکر چې د بچی به مې څه شوي څه چل به شوي کم خوا به تلی چا به دغه کړی ورسره لورې تله که نه نه هغې ورته دا ویلو چې پرغون دې اوچت کړو وجل یې رالني او نږدې وه چې بس دې چغې والی وې اعلان یې کړی وي دا زما زوی دی دومره حد ده لکه د انسان فطرت دا دی چې کله کله بس دې بیا څه وکړي د ډېر خفګان بیا رستو خپوي خو دې بس هغه حالت داسې وو ما نشه برداشت کولی نو دا د برداشت نه نږدې وه بهر وه چې بس دې دا اعلان کړی وي چې ګورې او دا زما زوی دی ما دا منصوبه کړې ده خو الله پاک ولې څه وکړلو ربط یې وله راوستو قلب باندې زړه یې باندې وله صبر راوستېدو کلکه یې کړه نو فرمایي واسبحا او سباک وګرځېدو فؤادو ام موسی زړه د مور د موسی علیه الصلات والسلام وګرځېدو زړه د مور د موسی علیه السلام فارغا عن کل عم سوا عم موسی د هر غم نه پاکو ټول غمونه لاړل او غم د موسی راغی لته واورېدو ټول غمونه لاړل او غم د موسی علیه السلام لته راغی دا خفره خو سمه خفره خدای څه به شي وي د بچي به مې څه حالي الله وایي ان کادت انها کادت دا ان مخفف من المثقل دی وروسته لتبدي ذکر راغلی دی یقینا چې وده لتبدي نږدې لتبدي چې دا اظهار وکړي بهی په دې سره دا نږدې وه چې دې دا خبره ظاهر کړې وي چې دا ګورې زما بچی دی او ما دا منصوبه کړې ده اورېدو دې وجهې نه الله مازه مخشري وایي فارغا په معنا د څه دی صفر العقل سره دی یعنی عقل لړ شي ختم شي انسان دکې ته فارغ وایي نو دې چېرې دریاب چپو ته قتل د پیرون کور ته رسېدو ته قتل او دا خبرې بس دا بدخواسه شوه باد پهو دغمانې شوه پوه شوی یو خو الله وایي لولا عربتنا علی قلبها پوهېږی یو لولا عربتنا که چېرې مونږه ربط نه وې راوستې مضبوطوالی مو نه وې راوستې علی قلبها په زړه د دې باندې کلکوالی مې نه وستې په زړه د دې باندې لتكونا د پار د دې چې شي دی من المؤمنین د اعتماد کوونکو نه ها لتكونا من المؤمنین دا علت او ثمره د ربط قلبي ده یعنی مونږ د دې په زړه باندې په مصیبت کې کلکوالی وکړو چې د دې یقین زمونږ په وعدو باندې پیدا شي چې وګوره مونږ سره دې الله وعده کړې وه که نه نو دا مې کلکه کړه ها وقالت اوس خانه دلته کې ماشوم خو راغی دی روچت کو چې روچت یې کو نو بس هغه ټایم کې خو بس پیرغون فیصله وکړه بس ټیک ده نه یې وجنم د ښځې خبره یې ومنله نه یې وجم پاتې شو چې پاتې شه نو هغه ټایم کې خدا نه وو دا اوس چې څه دي د پایو د پاره به خامخا انتظام په کار وو دا خو اوس چې کوم دی نو زنانه وړو له پای نه ورکوي الکتروجن ون راړه الکتروجن ټو راړه الانکې د مور پای چې کوم دی نو په دې کې ټول غذاییات پراتې دي واورېدو دې کې ټول غذاګانې پرتې دي نو میندو له په کار داري چې خپلو بچو له پای ورکوي ښه دا زیاتې دی ګورې چې کومه مور کې پای او بچی له نه ورکوي دا زیاتې کوي پوه شوئ دا د ماشوم سره هم زیاتې دی نو اوس خو ټول بس د غواګانو ماګانو د بیزو او دغه اوپره پای خوري نو او زمونږ ملګری هغه به وي پخوا به خلکو وي که د مور پای دې خوړلي او حلال وي نه میدان ته شه نو اوس به ورته څه وایي د پارمای غوا پای که دې خوړلي میدان ته شه نو د پارمای غوا بچی بس جنګ وکړي هغه کې بس جذبوي نو معنا څه ده نو معنا د آیت داده چې ده ورته ووي اوس خو د پای انتظام وکوي نو اعلان یې وکړو شا به یو ښځې را شي بس ښځې به راتلې دې به دې مخ اړو ښځې به راتلې ده به جړل مخ بهې دې اړو نو د موسی علیه الصلات والسلام دا خور چې ون د دې نوم و مریم نو مریم ورته وایي وې زه د یو ښځه ونه خیمه وایي داسې ښځه ده که نه چې د ده ډېره خیرخوام ده او دله به پایم ورکوي دی بې والیم او ډېر پاک پای دي پاک پای دي خبره پوه شوې نو دی به اخلي خو اول د هغې نه دا آیت وایي که نه لوبیت مې پاتې کړو دا آیت وایي چې کله دې مور په صندک کې واچو په دریاب کې لو کړو نو دې لور ته وایي بچی غلې غلې ورپسې ځه او داسې له سترګو لاندې ګورې څوک در باندې پوه نه شي وقالت اوې مور د موسی علیه السلام لاختهې خور د ده ته قصیه تابعداري کوه فبصرت ته ګوره بهې په دې سره عن جنبین فبصرت ای فنظرت فبصرتو ای فنظرت دې نظر وکړو غلې غلې داسې کتېدل ښه واورېدو اوی ورته مور د ده زه ورپسې نو بس هغې کتل عن جنبین د لرې نه
وهم لا يشعرون او حال داري چه دي نپويدل بنظرها إليه دي پا دي نپويدل چه دا دي پا گورا سستر قلون دي بيو قتل دي پا نپويدل وهم لا يشعرون انها اخوته دي نپويدل پا دي باني چه دا دي خور دا داسي وصر چپ غلي غلي تلخا بچلالا نلتا چه دا پای نوبت راغي انا غي نسكل نو حرمنا من حرام قلو عليه پا دباني المرازع پای ورکون کی من قبلو من قبل مجي امه مخ کی درات لرو دو مور دو دنا چه سو پوری مور نور آغلی نورو خزو پای پی اللہ تعالی حرام کرو خوا نو فقالت اوی دی مریم دی خور هل ادلکم اے خودنو کم تاستا علا اہل بیتن پا اہل دیو کور باندی یک فلونهو چه کپالت بکید دو لکم ستاسو دو پارا وهم اوغی لہو دو پارا ناسحونا خیر خواهی کون کی دی یو کور دا تاونا خیما ویدا سی کور دا خیم کنا چه اغی دیر نیکان خلق دی او در چا ماشوم چه پای نالی اغی زنانی لیراولین پای ولی ورکی نغی اخلی اوی دی ماشوم دیر خیر خوا دی انوی چه دل با پای ورکی نو دا حامان سرکور خوناستو نو دو تی وجی نای تا تا سنگ پتر تا تا خجول دی ماشوم کور والا معلوم دی تا تا خجول پتر چه دوائی چه در پار خیر خوا دی آن دی و تزر خبر و دلکلا وی نما دی لهو که می دا هو زمیر دی ماشوم تا ندراجی کلی وی پیرغون یادوم چه وهم اغا کور والا لهو دی پیرغون خان دا پارا ناسیحون خیر خواهی کون کی دی پوشی پی زکا چه دی ظالم خود پینتر با دلکلا وی و تا تا جول دی کور والا معلوم دی تی جولی پیجانی منگ نی پتی اغی وطی دی نپی جنم سڑیا توریه اکڑا دی نپی جنم ما لہو کی دا ما شوم ندیاد کلی دی می یاد که دی گوری دو او دا میتو نوی چی لکم ستا سر پار خیر خواهی کئی ستا دو طولو خیر خواهی کئی یا کورو او دی بادشاہ دو پار بیادیر ناسی خون دی یا لالالا رای والی شابا پوشوی دی لالا مورت بیر شابا موری رالا چی رالا پیرون وطوین بس اغی و خوشبوی و چه ده سنگ غیق تا کن بس ده خلوه چوله تیتا نو پیران و توی و خور ده بوزا کور ده دل ده و سرمیا تال بس تنخواه در کوم جامع جوڑه بدل در کوم خیال بدل ساتم خوده بمنگل ساتی خواه کور اللہ تعالی جیب اللہ ده چه ده کم معشوم ده پارا ده ظالم ظلمون گول آغا معشوم اللہ ده ده پا خرچه باندی ده ده پا کور کلوی ای آو آغا مورت خانه بندو بسم ده ده خزانه نکی اللہ اللہ ده خواه دا اللہ تعالیٰ پا دی قدرتونو کی چی پکر کئی نو بس بندہ بند شی ادری گی چھا اللہ اللہ دی نو چھ سنگ غواری اغشان دی کئی نو دا کلن بار داری فرددنا ہو بس منگ واپس کدل را الى امی ہی مورد دتا کئی تکر را عینو هام نو دیتا میں واپس کو دسر پارا مورد مولو واپس کو چھ یخی چیستر گی دی ولا تخزن او دا خفن شی ولی تعلما او دا پوشی ان وعد اللہ چی بیشک وعد اللہ تعالی حقن حکرام فرددناہو الى امیہی منگو اپس کدی ما شملر مورد دا کئی تکر رعینوها دا پار دی چی یخیشی سترگی دی بالولد ولا تخزن او غمجن نشی بالفراق بجودہ ایسرا ولی تعلما او دا پوشی چی ان وعد اللہ بیشک وعد اللہ تعالی حقن حکرام کما وعدا آغا زیت الرشیو چو اوحینا الى امی موسیٰ انا رو دیئی این ناراد دوہی الیکی کی دے با منگتا تا واپس کو غور وعدہ اللہ کرے واکنا اللہ وی منگ سر وعدہ برابر کلا دے مو تا واپس کو ولیکن اکثر هم لیکن زیاد دینا لا یعلمونا دین پوئی گی اکثر خلق پوئی گی نا غور اللہ تعالیٰ و دخپل بچے بیا واپس کو کنا بس واپس ہی کو تا او دیر آروان کو مخی و بیا کیسا کو خوا دی زمانو در ریٹے موشو بستے بسم اللہ الرحمن الرحیم طاسیم میم اللہ پوئی کی پمانا دی حروب بانی تلک آیات الکتاب المبین دا آیات ندید کتاب واضح او ظاہر یا بیان ان کی
نتلو منگ لولو علی کا پتا بانی من نبئی موسیٰ دا خبر دا موسیٰ علیہ السلام نا و فرعون او دا فرعون بالحقی پا تفصیل حق سرا لقوم دا پار دا قوم یؤمنون چی دی ایمان داری ان فرعون بیشک فرعون علا سرکشی کلی و پی لردی پزمکا کی تکبر کلو پزمکا و جعلا دا گرز ولو آلا اہل دا دیزمکی شیعن ڈلی ڈلی یستدعی پو کمزور کلی و طائی پتن یو ڈل من هم دا دینا یزبیحو چا امن المفسدین دا پساد گون کنا و نریدو دی رادو کلا انمون گرزو دی لرا امتن پی بنی اسرائیلونا معسکانو یخزرون چی دی یریگی دا غیب دبانی فلقی و سلینا دا پیغمبرانونا فلتک تهو پورت بگی دی لرا آل فرعون آل فرعون لیکونا دا فارد دی جیشی لهم دا دی دا پارا دو ان دشمن و خزنن و سبب دغم انا فرعون یکینا فرعون و هامان و هامان و جنود هما و لخکر دی تلو و دمکت لود لرا عصا کری بلا فارغ دا طول غمونونا این کادت یقیناً چی دانیز دیوا لطو بدی چی دیس هار کلوی بی بیهی لتکون دای شورونا و دین پویدل و حرم نامن حرام کلو علی پا دبانی المرازی غا پیور گون کی مرزعی من قبل و مخ کی درات لرو دمور دموسی علیہ السلام ننو بقالت اویدی مریم حل ادل لکم اے خودن حکم تاستالا اہل بیتین پا اہل دیو کلی والا پا یو کور والا یک فلو نهو چی کپالت بکید دو لکم ساو دو پارا و هم او دی لہو ددر پارا ناسی جی خیش اللہ العظیم صدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. در مزمانی من کولی سلام تمن رسیدری والحمد لله وز دو دعای کنود مانا اللهم انا نستعینک ونستغفرک اللهم یا الله نستعینک من مدد غواړو ستانه ونستغفرک او توبه وباسو تا ته بخنه غواړو ستانه اللهم یا الله نستعینک من مدد غواړو ستانه ونستغفرک او بخنه غواړو ستانه دا به یاد کړئ ښه ان شاء الله دعا وکړئ الله پاک زمونږ او دې ټول نه خوشاله شي الله دا سبق را لقبول او منظور کی الله دې سبق برکات مونږ او دې ټول لرا کی الله زمونږ او دې ټول پریشانه ختم کی الله حال زمونږ خسته کی الله تعالی دا موجوده کوم حالات تی کوم تکلیف تی کوم لړی دی کوم یخ تی مسلمانانو ته تکلیف تی سارو تا مرغو تا الله په دغه سارو باندې رحم وکي په دغه بیجبان باندې رحم وکي الله تعالی ته مونږ باندې د خیر بارانو کی الله د رحمت بارانو کی الله دا موسم خیر طرف ته بدل کی الله زمونږ او د ټولو پریشانه ختم کی الله د ټولو مت پریشانه ختم کی د چا کورونه روان دي کورونه ودان کی د چا دشمنی دی الله صلح ولو کی د چا بیماری دی الله تعالی په صحت باندې بدل کی بل الله خلق مونږ ته د دعا د پاره ویلې دي الله دې ټول خوشاله کی الله دې ټول خیرونه ورکی الله دې ټول برکات ورکی الله د چا دشمنی دی صلح ولو کی د چا څوک بار وطن کې ناکام دي کامیابی کی د چا په وطن کې چې کوم ډیر مشکلات دي الله حل کی د چا د ویزو مسلې دي الله حل کی الله د چا کوم پریشانی ده رونو چې کوم دعا الحمدلله مونږ دلته غوښتې ده الله قبول کړې ده یو ملګری د ویزې مسله وه دعا به مونږ کول الله ولا وکړه الله دې زمونږ ستاسو له ټولو حاجتونه پوره کړي او دا زه خپل کمال نه وایم ګین چې زمونږ کمال دی دا ستاسو برکت دی تاسو دې قرآن ته خوارۍ سر ناسي او په دې کې بیماران دي معذوران دي مشران دي بوډاګان دي واړه دي لوی دي دا د هغوی د برکت الله زمونږ دعا قبلوي الله دې زمونږ ستاسو له ټولو خیر نصیب کړي الله دې زمونږ د ټولو پریشانۍ ختمې کړي الله دې مونږ له خیرونه راکړي الله ترانا رضا شي اللهم بارك لنا في رجب والشعبان وبلعنا رمضان الله دې مونږه تاسو ټول لپاره دې زبرګه او شوقدر کې برکت واچي الله دې مونږ ټول روزي د رسول کې الله دې زمونږ هر مشکل آسان کړي الله دې مونږ له خیر راکړي او ان شاء الله د روزي دوره به شروع کوو که خیر په دې 10 فروری باندې وټونه وشي که خیر په 10 فروری باندې په لسم د دویم میاشتې په لسم تاریخ باندې به دوره د روزې شروع کوو اوس نو ته رو ځان تیاروي که خیر بیا به هغې کې راځئ دوره به کوو قرآن به انشاءالله څلوېښت ورځ وایو تېر کال هم ډېر ملګري راغلي او کوشش وکړئ ګیر چاپېره دا نږدو کلو واله تاسو په سکوټرو باندې هم راتلی شئ دا شان هم راتلی شئ انشاءالله دوره به شروع کوو که خیر هغې دپاره کلک عزم وکړئ الله دې مونږ تاسو ژوند په قرآن باندې قربان کړي او یو عالم وایي به فرمایل چې دا کمال نه دی سړی قرآن خلاص کړي
کمال دار چې خپل زندگی په قران باندې ختمه کی الله دې زمنګ در اخیری سلګای پوری زمنګ جوان د قران سره کلک کی د قران محبت دې الله زمنګونو دراولی هر مشکل دې الله آسان کی زمنګ اساس ورو ټول خیر دې الله نصیب کی وصلی الله علی النبی الکریم وعلى آله وصحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.